د بلخ ولایت د عامې روغتیا رئیس د بلخ ملي تلویزیون سره په خبرو کې وویل خلکو ته یې د روغتیايي خدماتونو او اسانتیاو برابرولو په برخه کې ډیر کار کړی چې په تیر یو کال کې د مرکز او ولسوالیو په هغه سیمو کې 15 روغتیايي مرکزونه جوړ کړي چې خلکو یې روغتیايي اسانتیاو ته لاسرسی نه درلود. ما در سال گذشته ما 25 مرکز صحی را نو ایجاد کردیم در ولایت بلخ که دسترسی مردم به عرضه خدمات صحی نسبت به سابق بهتر شده. یعنی ما گفته میتونیم که هیچ فردی در ولایت بلخ از مرکز صحی ما در هر نقطه اضافه تر از 1.5 ساعت پیاده‌گردی فاصله نداره. همدارنګه نوموړي زیاته کړه چې د رغونې ترڅنګ د مرکز په ګډون په ولسوالیو کې یو شمېر روغتیايي مرکزونه په طبي تجهیزاتو او وسایلو هم سمبال کړي. در تمام مراکز صحی ما که تعمیر نداشت، تعمیرهاش ما بازسازی و ترمیم کردیم و یا تعمیرهایی که فرسوده و کهنه شده بود اونا دوباره ترمیم شده و وسایلی که تخریب شده بود یا ضرورت به ترمیم داشت اونا رو ترمیم کردیم. وسایل جدیدی طبی نوی ما خریداری کردیم و همچنان در شفاخانه حوزوی ابوعلی سینای بلخی یکی شهکاری ما بود که ما شفاخانه را از 450 به 850 بستر ارتقا دادیم. د یادونې وړ ده د هیواد په لرو پرتو سیمو کې ډیری خلک روغتیايي خدماتونو او کافي طبي وسایلو له نشتوالي شکایت کوي، خو د بلخ ولایت د عامې روغتیا رئیس وایي هڅه کوي چې په دې ولایت کې څه باندې 2 میلیونه وګړو ته روغتیايي خدمات او اسانتیاوې برابرې کړي.